سلامونه د بریالیتوب خوږو زده کوونکو، ستړي مشي په دې هیله چې تاسو به روغ او جوړ وئ او تېر لوستونه به مو زده شوي وي. یو ځل بیا زه زرولي خان ځلاند ستاسو لپاره د لومړي ټولګي پښتو یو لسم لوست وړاندې کوم. نو راځئ زده کوونکو چې لوست پیل کړو. یو لسم لوست دی. موخه: زده کوونکي به د دې غږ سم ادا کړي، نوم او بڼه به یې وپیژني او سم به یې ولیکي. نو تاسې په انځور کې ګورئ. پوښتنې: تاسې کله توت خوړلی او هغه مو خوښیږي؟ څوک به ووایي چې د ناپاکو توتو خوړل روغتیا ته څه زیان رسوي؟ توت. نو تاسې پورتنیو پوښتنو ته به هرمرو ځواب لرئ. نو متن لولو: دا توت دی. توت ونه لري. زه پاخه او پاک توتان خورم. راځو فعالیتونه. نو دلته بلابل انځورونه دي. په لومړي انځر کې تاسو توف ګورئ. دا نو توپ دی او ورپسې بیا کتاب او بیا هم توت. زده کوونکي دې په وار سره د دې غږ په یوازې توګه ادا او نور دې ورته غوږ ونیسي. زده کوونکي دې له لاندې ورکړ شوو تورو څخه بشپړې کلمې جوړې کړي. نو دلته ځینې کلمې دي. نو دې چې له واو پې سره یو ځای کړو توپ به ترې جوړ شي، بېلګه تیار شته. او دې واو او تی چې سره یو ځای کړو نو توت به ترې جوړ شي. تاسو به دلته توت ولیکئ. تی الف او آر چې سره یو ځای شي نو تار به ترې جوړ شي. مشق او تمرین: یو زده کوونکی دی د توپ، کتاب، توت کلمې د کتاب له مخې پر تختی ولیکي، او بل زده کوونکی دی د تی توری په کلمو کې وښایي. زده کوونکي دې په وار سره د توپ، کتاب، توت کلمې د تختې پر مخ مشق او تمرین کړي. کورنۍ دنده: زده کوونکي دې متن ولولي او د توت ونه، پاخه او خورم کلمې دې په خپلو کتابچو کې د کتاب له مخې څو وارې ولیکي. تاسې هرومرو کورنۍ دنده ترسره کړئ ترڅو مو لیک او لوست او املا زده شي. نو همدارنګه تاسو که زموږ د بریالیتوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ. د پښتو سربیره ځینې نور مضمونونه او همدارنګه د انګلیسي ژبې زده کړې ځینې نورې ویډیوګانې هم درته لرو. زموږ د یوټیوب چینل ته ورشئ او یا هم زموږ له ویب بلاګ څخه لیدنه کولی شئ. نو تر بلې برخې دولسم لوست پورې زه زرولي خان ځلاند راځم. ماته اجازه راکړئ. ښه وختونه، ښې چارې، الله مو مل شه.